سلامونه نیکې احترامات. نن را سره سراب جز ناست دی. ډېره مننه کوم چې موږ له په دې دومره مصروفیاتو کې وخت راکو او تاسو به د سراب جز نه څو خوندور شعرونه واورئ. ډېره مننه ارماني. او ټایم هم ډېر زیات کم دی او زه به درته ډایرکټ شعرونه ووایم. نیغ په نیغه به شعرونو ته راشو او ټولو ملګرو ته دا شعرونه ډالۍ نوي شعرونه دي چې وایي په تا ادبار مې وکړو تا په ادبار کې پرېښیم، په تا ادبار مې وکړو تا په ادبار کې پرېښیم، لکه یو ړوند بنده دی په نیمه لار کې پرېښیم. او زه خو ساده سړی وم ولې دې ښار کې پرېښیم، زه خو ساده سړی وم ولې دې ښار کې پرېښیم، تر مرګ دې راوستمه بیا دې په دار کې پرېښیم، سراب مړ دې کړمه بیا دې اخبار کې پرېښیم. او نور به ورته زاړه شعرونه ووایم چې وایي یا بېکاره یا بېیاره سله ګرځي بې روزګاره، د نشو او د خماره یاره بنګه یا کوکناره، تا لوټ کړو یا سرکاره ځان وباسه له دې ښاره، تا لوټ کړو یا سرکاره ځان وباسه له دې ښاره، د سرو شونډو طلبګاره یا د ښکلو څوکیداره، ستا راتلو په دې لاره یا ستړي انتظاره، د سراب د زړه قراره یا د هر چا تابعداره. او وایي دې کې تا ته ګناه نشته دې کې چا ته ګناه نشته، دا وختونه زموږ داسې دا بختونه زموږ داسې، موږ په هر ډګر جړیږو موږ په هر ډګر کړیږو، قسم دی چې نه پوهیږو چې ښه کیږو که خرابیږو، نه په زړونو کې چازی کړو نه یې مینه راکړه کړو، د هوس د اونې لاندې سوری نشته د یو څانګې د شیشې په خزانه کې، په دې ټوله زمانه کې تاوان مو راغلی په عیسه کې بس پراته یو په نشه کې، د خمارانو موږ یاري کوو د خپل ځان څوکیداري کوو، په خوبونو کې یریږو بیا په ویښه موږ چغیږو، دا خپل ځان مو لیلام کړی بل مو هسې بدنام کړی، ما خو ډېر دی ناکام کړی برسوله مې بیا جام کړی، ځانونه رانه روږدي خپل زړونه رانه روږدي، خوب مو نشته شوګیري دي بس نشې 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 دي، ځانونه رانه روږدي خپل زړونه رانه روږدي، خوب مو نشته شوګیري دي بس نشې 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 دي، خبر به هله د خپل ځان شو چې هدیره کې بندیوان شو، سراب جزه بیا به موږ پیمان شو چې څوک مو نه وي د خپل ځان شو. او عمر ته پکې یاره دا شعرونه ډالۍ چې وایي نوره خندا څنګه وي نوره ادا څنګه وي، زه یې لیونی کړمه نوره سزا څنګه وي، خپل ځان مې درله درکړلو نوره سودا څنګه وي، د سپوږمۍ په شانتې سپینه یې نوره ښکلا څنګه وي، او په کلونو باندې وینو نه سرابه نوره جدا څنګه وي. او وایي پیسه روان کې سړی په چور تالان کې سړی، یو نشه مه کوئ نشه په ځان کې سړی، ډېرو ته مه تیروزه یو کس جانان کې سړی، د دوو پیسو به نه وي دا سترګې ګران کې سړی، د دوو پیسو به نه وي دا سترګې ګران کې سړی، دشمني نور څه وي خو په ژوند خپیمان کې سړی، ټوپک نه لرې تښتی ټوپک ویران کې سړی، سرابه څه به ښه شي چې تش خفګان کې سړی. علي شعرونه واوره یاره. وی که د سرتورو پښتنو میندې خیري ولګي، قسم په خدای که یاد سر او یاد خپې ولګي، او دا چې راکاږي د خپل سر ویښته په موټو موټو، دا که کافره شوه په ښار کې به لمبې ولګي، او که دغه میندې لیونی شوې نو دا یاد لره چې د انصاف دنګو دروازو ته به تالې ولګي، او ما پکې ستا د محبت په نوم شراب څکلي دي، سبا سحر د میخانې ته مینارې ولګي، او که په زرګونو پښتانه زموږ وطن کې مړه شي نه احتجاج وشي نه قومي ترانې ولګي، یو تور کارغه دی د ګرمۍ نه په پنجاب کې مړ شي تر پېښوره په قدم قدم ناکې ولګي، او سرټیفیکیټ ځان ته د بل نقیب د مرګ په اقدا کا، تعلیم بیخي مه کوه تا ته به تمغې ولګي، د ستومانۍ نه ډېر ناوخته وده شوی منظر، مرغۍ د شور نه کوي نور ته د پردې ولګي. عبدالله ته یاره دا شعرونه ډالۍ چې وایي دواړو ما سره موږ سره دواړه عبدالله ګان دي، دی دواړو ته ډالۍ دا یار دا بلو والا کپړو والا ته دا شعرونه ډالۍ چې وایي زه دې څنګه هېره کړم ته د هېرېدو نه یې، زه دې څنګه هېره کړم ته د هېرېدو نه یې، عمر له خندېږه ته د جړېدو نه یې، خپله حیا مه غورځو ته د ګډېدو نه یې، خپله حیا مه غورځو
ته د ګډېدو نه یې او ویښه یې تر نیمو شپو سهار د پاسېدو نه یې ویښه یې تر نیمو شپو سهار د پاسېدو نه یې او ته بې سره شوې ته د پوهېدو نه یې او ولیکه سراب عجز ته د صبرېدو نه یې. عبدالله شعرونه واوره ښه وي ډېر پکې نشته یو کاسه به درله درکمه نن یې په ساس که یو پیمانه به درله درکمه او ته صرف مازغه غواړې دا لا څه خبره ده و پاکه پکې ګورې واخله زړه به درله درکمه او ښکلي ښکلي ښکارې هسې نه چې د نظره شي سپېلني ځان ته لوګی که ښه سکاره به درله درکمه او جوړې شو تیارې وګوره ماښام شولو سپوږمۍ به اوس ښکارېږي وړې آینه به درله درکمه او بس ته زما خوښه یې هم ما ته به ودېږي ته دا زما قسم دی هم واده به درله درکمه او سرابجس چې په خندا شي نو ته غلی شي څه چل دی ولې مور درته کارېږي قربان یو وظیفه به درله درکمه. وی اکثر د خولې وځي ترخې خبرې زه چا سر نه کوم په دې خبرې هغه یو خان او زه دهقان د کلي بیا هم زه ګرم وکړې جرګې خبرې او امید مې خاښ کو د لحد په سیمه تا چې نن کړې د فاصلې خبرې او خلک ترې نور مطلبونه اخلي که هغه بدي او که ښې خبرې او ډېر یې تباه کړلی سرابجزه پرېږده ته مه کړه د نشې خبر او نن غمونه پرېږدم خوشحالي اخلمه او ستا یادونه پرېږدم زندگی اخلمه تا برباد کړم په ظالمو سترګو نن زمه دې بازار ته سپېلني اخلمه او غریبي د ډېره ځم مسافرۍ له د مور دعا سر رخصتي اخلمه او د نفرت کتاب مې غورځولی اوس یې نه لولمه اوس کتابونه محبتي اخلمه او سرابجز به درله دا ارمان پوره کړمه تاله به یو ښکلي شان ټوډي اخلم وی سرابجز به دا ارمان درله پوره کړمه تاله به یو ښکلي شان ټوډي اخلم. پوه شوې او ټپیزو ته به راشو پکې یاره چې وایي زما د زړه جوړه دنیا یې ته په تیارو کې یو رڼا یې ګله چې ما ته په خندا یې زما خو ژوند زما خو سا یې بغیر له تا به ژوند زه څنګه تېروم او په سینه تېرې دې مرمۍ کړې خپلې سوګندې دې په ځای کړې په سینه تېرې دې مرمۍ کړې بابا دې وته یې په ځای کړې او دا خو خوشحاله اوس خدای کړې او زه داسې ښه یم چې خپل ځان نه بدلوم او زما جانان خو په ایرو کې ایرا په مخ کې کوتي یې راښایي ښکلا او زه د جانان په صفتونو نه مړېږم او خلک لګیا دي ځان له شماري دنیا دومره ګټمه چې پتا واخلم چې یو دنیا باندې دنیا واخلم او زما د سره اوبه مه تېروئ هسې نه ټوپک در پسې بیا واخلم که مور او پلار زما له خوا نه لاړل امید مې نشي چې به سا واخلم او زه د ثواب بازار ته لاړ شمه خو په واپسۍ کې بیا ګناه واخلم زه د ثواب بازار ته لاړ شمه خو په واپسۍ کې بیا ګناه واخلم سرابجزه خلک حق حیران شي زه چې غزل کې نامستا واخلم او زه مین هم ته مین یو بل باندې ښه مین نوره مینه څنګه وي منګه خو د زړه مین مړې سترګې پټې کا زه ستا به باڼه مین ژوند سره رشته مې ده مرګه زه په ده مین خار سره مې نه لګي زه سراب په غره مین ښه عبدالله را فرمایش ته یار عبدالله ته پکې دا شعرونه ډالای وی عشق به مې اوس جال نه و زړه به مې په سوال نه و تا که راکتلی وې دا به مې اوس حال نه و د کوره به راووتې ما ته به دې خیال نه و رکتې غدیدن شي ستا یو ځلې به وشو بیا به کال نه و د غریبۍ مېرمنه واخلم بې وسي وما سرمال نه و او زه سراب به اوس ملنګ نه وې دا به ستا کمال نه وی څنګه چې ډزو نه مارغان تښتي داسې زمانه اوس یاران تښتي او چې د غربت چپو وهلی یمه پردي لا څه کوي چې خپلوان تښتي او انتخاب مې د یارانو کړی خو ټول کمسل خامارانو ختل او سرابه اوس ادبار پچا وکمه چې دښمنان مې ټول خپلوانو ختل وی که خپل دي که پردي دي غرضي او مطلبي دي دنیا څه د خلک څه دي ای دا دواړه عرضي دي دا په مخ بې شماره زخې دا زمونږ قدرتي دي د ځناورو یاره مه کړئ انسانان دلته وحشي دي په ځمکه ښکلي پښتانه بره ستوري قیمتي دي او بلا د موبایلو زمانه ده
بلا خلک اوس وهمي دي او صرف په سخته کې رایات شم زما یاران خو غیرتي دي سراب جزه په شاعرۍ کې مینوال دي ننګیالي دي او که زه تندې په ځمکه لګوم هغه هم صرف یو الله ته لګوم کمزور نه یم خو عزت لرمه ګنې زه اور در له دنیا ته لګوم که عشق دی که مینتوب دی مړه دواړه لیونتوب دی او دا هر وخت کنزل په خوله ښه نو دا هم سړیتوب دی وی ای سرابه ستا له غمه ته خو لاړې ښه بېغمه ستا یادونه بې اثري دي رزه شپه هم راپسې دي ځان سګرټ باندې سوځومه اور په خوله باندې غورځومه دا د عشق معجزه ده خرابه شوې مې څېره ده یو کتاب درپسې لیکم ټول حساب درپسې لیکم چې زما او ستا ترمنځه هغه کړې وادي څه شوې د الله ټول پبجي والا ډالۍ ښه پوه شوې چې څوک پبجي کوي هغه یې تیاره ډالۍ عنوان دی پبجي نه وکوي بغاوت یو ښکلی ځوان نن لیونی شه په خپله لیونی شه چا ویل پسه دی لیونی شه چا پسې دی لیونی شه ما ویل نه نه پبجي به یې کولو ذهني به یې کولو شري به یې کولو بیخي به یې کولو د سهاره به دی ناستو تر مازدیګري به یې کولو ټوله شپه به ورته وي خو تر پښمني به یې کولو په میپل کې به دی ناستو د هر چا نه به برخاستو په یو کټ کې به دی ملاستو په چغو به ورماتو ویل به یې راډ راړه ګنې غورځېږم وینه نشته ګورې ختمېږم ډراپ راولېږم ملګري ګورې ځان باندې یارېږم دم مې ختم د زړګي ګورې بیا هم زه جنګېږم ویل به یې اوله اوله ګنې زه درنه مړ کېږم بس په دې کې به لګیا و مونځ به تې قضا و کله کله په خندا و کله کله په ژړا و د ځان سره ګویا و د خلکو نه خفه و هر وخت په وارخطا و ټینشني او سم لاله په لاره به روانو د ملګرو سره روانو موبایل سره به بندیوانو په خپله کې انسانو خو نورو ته حیوانو ځان له بس یو ځانو پبجي یې سم جانانو نه یې کار نه یې روزګارو بس پبجي کې یې قرارو بغیر پیکجه به بېوارو تاوېده به له کمارو پبجي نشه پبجي یې کارو پبجي ساتلی ځان له یارو هر وخت پې تابېدارو اخر لیونی شو چې په غلطه لارو سرابجس کوي دا نصیحت چې پیدا کوي محبت زړونه لر کوي دا نفرت شي ګامزن په هدایت چې څوکونه کې شکایت ځان له جوړ کوي یو عزت پبجي نه وکوي بغاوت او لر کوي د ځانه د کافر د عادت شیخ ختم کړي دي بچې او عقیده مې د ایمان را سره شته درانه ټکي د قرآن را سره شته او ما یوازې ګورې مه ګڼئ یارانو یوازې نه یم لی سبحان را سره شته او نور ته پرېږده خو عایزه مسلمان یم دا رشته خو د جانان را سره شته شفاعت په مې کوي زه امتي یم په محشر کې یو انسان را سره شته یم سراب او په عاجز باندې یادېږم د خپل نوم یو ترجمان را سره شته هغه بله راځي چې وجلی دی هغه ریحان صاحب ته دا شعر یار هغه پسې چې وایي پرون چا د حق ناره وهلې صیبه نن یې وجلی دی بدحال پروت دی او د نورو ځایونو شک مو هسې بس زمونږ په ځمکه کې دجال پروت دی او راټول مې ښایستونه کړه خو ستا بشر ته نه رسي منم چې پنجاب ښکلی دی خو خړ خیبر ته نه رسي ستا ښار که رنګین دی خو د کلي غر ته نه رسي بره سپوږمۍ ښکلې ده خو مړ انور ته نه رسي او سل سرونه یو شي خو بیا یو سر ته نه رسي او څوک وایي چې جیدات ښه دی څوک پې شر ته نه رسي او زه فطرتي پې مین دا فطرتي خوږه ده مین به نشم په چا ما ته ځواني خوږه ده د یو چا مینه راته څه قدرتي خوږه ده او هر څوک خواږه دي راته خو مور بیخي خوږه ده هر څوک خواږه دي راته خو مور بیخي خوږه ده خاوی دلته یو سړی دی چې چا پسې راځي جوړ ښکاري لیونی دی چې تا پسې راځي او دا چې نازونه په اوږو باندې بار کړي دي هم دا یو سړی ساری د زړه غلا پسې راځي که وخت زما تقدیر شو او تقدیر مې وخت له لاړو بیا ټول خلک زما د دوی دنیا پسې راځي پسې به هم لګیا وي هم به بدې ردې وایي بیا ولې چې غافل شي نو ملا پسې راځي سرابه جس چې څه دی دا د مور په دعاګانو د کوره چې راځمه دعا یې ما پسې راځي